Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nan yuva tarafta de pakore bazur jor shabai va. Yuva tarafta ripele shore shore. Bal tarafta de man de yish ke tu ya dale. Dali krom de bir halke ve tasabet akra. Temir de pala khwan de man de sara viluri mir. De carnalul de pakore sara nei milul. Păripe ca paștona sărță de la ai, vesuri să amricet și în pătadare cărivai. Păripe da halc n-a cărțivi, da halc de n-am mai dun căsi, ce-ac și-a hărat vă ca de n-am și s-a vă ca, nu-l halcul de sără vă dar iri. E berangă de pura, că s-a la e mășin cu prerda, și de șule dumnea părcăr obri, nu te ridrimi la hai. ټول نوال میز امن وړي باندې باندې دغه خوړې لټلې پورا دغه خوړې خړلې پورا د دې د منصبې راټي دورا ته د تلو د ګیس کمپنی واستلا دغه شوې کوبل خیل یا د سپیروام خار اغه ژړی وړ کیدا په دوبې کې د سره غرمینه د ژوند تیرې وی دمه درد د دوی په تل کې عربینه ډال لټه ګټي سفر شه ده تو زمان ویره وقت روی ده ده خبر خور پا قدر کمات نپیره زکا ده خورا فرده شی ده خورا ده سفرده شی ده سخرتیری چه ده سخور دیرا بخشان سرا به واقع پیغلا ریت سوک نلگه بیده کده ده ده خوری ریت نیشه ده ده لگه بیده خورا ده مور حسیت لاری انسان ته په سفر شي یی چې کله یې وطن نه بدله کېږي مور به بدله کېږي په مور نه هسي ته یې وطن یې دوي خپل مور خورې سره د وفایي چې ونه کېستی ډېرو ذلیل چېستی قدام وکړل دغه خلک یې د زنغوزي نعمت یې حضرت نه ورکړي یاره په بخښنه سره چې دغه پښتانې درنګي نه یې هغه نه وړلی شول بیا وړل دلته یی مو چه پیچیم کاته ده پای میاد دو چه دل کف آمان رو غلای نای ویل تل ده چشتا بچن شول آمان نده رو غلای سایی پا گوٹا خزونا کارور شو آیه مستی پی ریز یه چه غلطه منه کارور پی پریر دی گه سوره تل وره چل غزه وره سرازار وره یه ده ده پورا تارگیت کیلینگ هشی ری دای تو خوبیلا چه تارگیت کیلینگ لگه دای بیر واس نپشرا سیری پدا سپین وام شو آکشا دشپی تارگیت کیلور نمشول گنی چه بیجینه ای بربار اکلا آغا تا بیتا وردی او غستی واده کیلی سانه ایو تاکی زخو مخونخ شویه دی دولتا زن پشتونو و بخشنا سر داری ری پی تیم رو تاکتا دیالا دای خپل اسیت دواد کی تیمیز پی تیم تاکی میز خو دو دا سیره کی چه ویش نام ما سول کی مینا کی دو دا پتا ما داری ری چه دام ناکس او کیم دوی دارا سر دارا یه تبیا دا خوب رو چای ای چه پو میر بنه چای این خالک رو وقت کرکنه و دا کیم ساین رو گلو خپلا خوب را شارم پی غورتا و نسی فاوی او پا دین علاوا دولا تا لند مانگ دی یا لپا تا فا دی یا کامیر دی انگور را دا گیت کی ساوکی ای یو لا کرپی دی چلا گیری پا تاک رو تاک بیا خلوست آئی و چه کانونی تاور بنا خلوستی دی بیا ندائی خلوست خراب شم دی پورا خلوست آئی نور ندائی خلوست تو که یایی چه انگور آدھا گیٹ پا کبر خیل بانده دا درویر دیئے کرپشن دے پر اخلوص دائی چه تپ استرائی وے تپ استمان وے گرور زوی دے پا دوبک شو خولت چیا کڑی دی ساخت مزدیرے تر کڑی دی چاری پی ادھا جیب تا چی دیا خلوص دائی مجھے تو دا سوالیات دیر کی یا ندائی خلوص تکی من روات او دے کارک پا ایگی سیڑ بندے پیرایو داریو پا ایجی چی پشتشما بندے بان کڑای دائی او پا پاکستان چی کتن نا غٹے با خورتا جامع دی آیوس اس کا ایدل نگر کا بھی تو لے پانجاب تا چی من میر مطالبہ کی ورطا دا ڈیم جوڑ کی بندے بدا دلے وطر مطے کی چی میر دا سال تا صحیح پایدا ویرشی ایدر دا منزک آبو دیشی ایدر دا آرس آبو دیشی دلے خان کے دے ڈیم مطالبات پتا دنیا دھرے کرائی چی پس پر پس تمہیں شارز دنا
ورنيدي خپل پرمده پر هر شي قربان دي خپل مطالبه په ټول دنیا دینه کړی دا اغه اور باندې شي اغه خبره دا اور به دا شي پښتونه ده هټ نور وی دغه خلک ته زد نشته دغه خلک انتهایی ځړي نه نارم دي ورتا انتهایی ادب ده په بودی خوشو دي خدا خپل خدا هي ته د یو رډنګار په اسمان به باران دین ته کیندې دانش کی نور چې کا وټ کا یو نه ضرورت پیرا کا چدا خلق ته تکلیف نه ویدا د خپل تکلیف دونه ورکا وای به مداریږي کله نور یو کتا نه یاد نه کوم کدا سم ته نه په پہچان دای کوم ته دون په ورکا ول داریږي لازم یې چې دې کوم خبره ده خامہ خاور ودلش نو دا اپیل ویل د غونډه پښتنې طرف کی او د دې کی امن ده پورا چا دې ویل د خلق ضرورت فائز ژوند دی دغه د پورا میرا دا ملګری دې نه تاسو لري دي زئی درد نامینا او خل دتا ویل چې دې ویل څه پر دې نه تروي هاي چې په جن سدا یا د خپل کې عمر کې پر دا وری دي خو چې پورا پیمان سره دې ته یو چې ات ذاتي غي نشته دې نو هغه چې دې میر تکړه ملګری حنیف پښتین او ور سره دې ملګری فهیم چې دې باندې په جن سره پروت دي او کول یو نیم کول یو تا او په ابینندم مو درخم کوین کی خلک په درخم نه وشه او علی وزیر نور الله ترین محمد شاه جی شایوب حسن بصیر داد کراچی په جیل شه دی ورسره ډاکټر سیغالام مشتاق کامل ولپسند افتاب شماری داد پېښور په جیل شه دی در سرا اویس افدال دا دے او چکیم عبدالحق تا ادا دے پیش آور پا جل شدائی در سرا اویس افدال دا دے بلوچستان پا جل شدائی در سرا مولانا اجاز دا دے پنجاب پا جل شدائی سالور سو بے دی پا سالور سرا سو بے کشے دے دیگی تیری کشنی جلی نا تیرا بید اس پر کم بکر آر روزہ آر کنجے بیتا تیرا بولائی دائی او پا بخشنا سرا د جنرال سړی وروزي سکی سکی دغه باندې جنرال ورو تلای مو هني پښتین مې ولې دو او په جن شه نه نه په محدود وسایل شه دو پیوز لا دی ګوند وکول شه له هیڅ تر کړي دی په دې باندې کوي ورا ته هنده کې جن خدمت کوي اکه نه چې کیم بیر په نه یاو اخ وی اكون تا ورکا هغه تن تا ورکا خپل خال تا ورکا دا خو کیږي دا خو ارسنو د دې په خاطر باندې د پی ټی ایم منظم کول شری دي منبر سازی شری دو د خپل وطن سره د خپل وطن د شهیدونو سره د خپل وطن د خلک سره تر ټولو زیاته وفاداری د دغه خورې د دې تحریک سره منبر شپ کول دي د دغه سره د رضا دي د دغه سره خپل نوم یې نومیت کول دي چې بالکل صحیح یو او په درنه سره څوک پی ټی ایم نه کوي چې په یو ځای شي چې په پی ټی ایم شي او کوم ځای شي کنده غلای شوی نه په هر ځای شي چې درنه نو سوي نو هم څه تکا چې په پی ټی ایم شي او اخر کار یې هم پکې په دغه نه کاه پکې لري خبره دا خبره باندې بل پر کې ودرې کومې ته هیڅ سره چې کلاک سره ودرې دې نشه خورا بچ کولای او په ګاپو نه خورې چا نه دی بس کړی نه په ډور باندې څه خورا بچ کولای شي